मुअज़्ज़ज़ सामिईन किरामो दाखलो तरतीबवार बयानातो आखिरी बयान जवाद दुआओं जहानों द सरदार मुबारक तोल सवाब बन्यतुए सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम द हयात ज़य्यिबा और दाग़ कुल यौपाक ज़िंदगी आखिरी हज और आखिरी खुतबा चेहरी नबाद सहाबा किरामो खबल आका और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिया व बैतुल्लाह शरीफ के उन्नीदो इज़्ज़तमंदो लसम काल हिजरत थे और बड़ा मुक़ाबले पर पूरा दुनिया के द अल्लाह तौहीद और रिसालत रसूलुल्लाह अलैहि सलाम पढ़े कामिल तरीके से खुश हो माँ सिवाय द दो मकामात नचियो के यमन वही और बड़े हज़रमूत वही पढ़े दो इलाकों के लाशिर जारी हो बुतान कमा सलीले के दे दो इलाके बातें में बाकी पूरी दुनिया और आलम और अतराफ होता रब्बे ज़ुल जलाल रब्बुल हबीब बाखूब ज़ुबान पाने नबुवत और रिसालत और वहदानियत और तौहीद चलेगा और रसूल हो दरबार जहान सरदार मुबारक द हज अदा करोल दपारा द हज द अहकामात रौल दपारा द मकी मुअज़्ज़मे पर तरफ रवान शवे सुकूनत और रिहाइश मदीना मुनव्वरा के हो बैतुल्लाह शरीफ तराजी दा अल्लाह को और तड़े ज़ियाद यादे दो हरम मुहतरम और तड़े ज़ियाद यादे बैतुल्लाह शरीफ ता चरागे पता मुक़ाबले दरबार जहान सरदार मुबारक सा यौनिम लाख प्यारे सहाबा आशिकान मौजूद थे तासुए सुभान अल्लाह या जंग बदर और ग़ज़वे उहद के 313 सहाबा मुसलमानान दी तो वो आया कि मक्की और बसंत ते चलो और या मदीना मुनव्वरा के फकत 313 मुजाहिदीन सहाबा मलंगान फकीरान दी जे बदर मौका दरबार जहान सरदार मुबारक कल सबात जंग शुरू की पन्नन शबाने रसूलुल्लाह मुबारक दे और सफर लाने वाला सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई वही मुखबल सादरुन सहाबा उतल दे उसु कजुसा और बा सादरुन दलाल इंसाया सूर उको और बा सूर दलाल दरबार जहां सरदार मुबारक वाला दे सहाबे किराम के खूब मको लेकिन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई तमाम अशफा ज़मान खूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व नाज़ व इबादत करने वाला दे आखिर के चिकल द इशराक व खराब और नरसी व हला यो दुआ कई दलास मुबारक पर दुम आजिज़ सरदा से उचतरी के अल्लाह ताला ता अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई व इदल मुठो मुबारक रस्मिन वाले हत्ता नरा बयाज़ इब्तिह शरीफ दले मुठो मुबारक रस्मिन वाले पागलस्तों के माँ तख्तारे दो चिबकम आजिज़ अल्लाह ताला तो सवाल को तकौर लासी को तकली वो दुआए बोला मुअज़्ज़ज़ सामीन किरामो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई वही चिदा कम आजिज़ बांधे और जड़ा हालत के ज़मान का हो पैगंबर मुबारक अल्लाह ताला का दुआ बोला वही ज़मान पे ज़रा खफशो ज़ोर पसराबा से दम और दे लमन न मेरा का वही मां और तवे कुर्बान बस दे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साज़ात रब्बुल आलमीन दासी और वाहिद ला शरीक रब दे चाहे औरी वही मां दलमन न का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बला दुआ की मजड़ा के लिया के सोई और जुमला दे आस्ता पा दुआ के अल्लाह पाक तदावी खपल गैरती और तदावी की जमाना बा वली तुमरा मुदक में दामन अंगानो फकीरान चला चा पखो के पेजार निष्ठो चा सर बांधे द पटोल द पारा कपड़ा निष्ठा दे
دې منډه ته نو ډوړې پاسي رسول الله مبارک چې لاس مخ راواړو یا خفاو یا ابوبکر صدیق ته وایي صدیقه زیر قبول کړه آسماني فضان الله د ملائکه لخر د مسلمانانو صحابه د زما غیرتی رب د بدر په غونډه باندې د جبرئیل علیه السلام په ملګرتیا کې او یا در ملائک د مدد لپاره راولې نو هغه وخت چې په بیت الله شریف کې چا د رب ذوالجلال نوم نشو اخیستی خو یو وخت داسې رب ذوالجلال راوسته چې یو نیم لاک عاشقان صحابه داسې محبت او ادب یې کوي چې د آقا مبارک لاړې او دا قطوګانې ځمکې ته نه پرېږدي صحابه به ورته لپې نیولې او په هغې باندې یې دا خپل مخ او سرمنې مجلې د برکت دپاره چې د نبي آخر الزمان علیه السلام د مبارک زبان لاړې زموږ په بدن پورې ولګي چې موږ الله بختور کړي مبارک په خپله اوښه باندې ناست دی صحابو ته د آخري حج خطبه لولې او دا حج اکبر او نبی علیه السلام حج قران کړی دی چا چې حجونه کړي دي الله دې ورله قبول کړي امین ووایئ او په هغه پړاویدو نوراني مقاماتو حرمینو کې دې بیا الله بیا دې خدای سرتور ضرور دی امین ولې یو داسې غني او مالدار او بې پروا رب دی چې د هغه په خزانو کې د کمي امکان نشته خو د دې درد غواړي چې کله دلته د دې زړه کې په دې یو موټی وینه کې دننه تاو وخوړو د رب ذوالجلال په دربار کې دې یو آه وکړو نو د دغې سوي وینې بیا دومره لوی زور دی چې د رب ذوالجلال عرش لټالې ورکوي معززو په خپله اوښه مبارکه قصوان مو د هغې رسول الله مبارک په هغه اوښه مبارکه د پاسه جلوه فروز دی او صحابه کرام ترې لکه پتنګانو غوندې ډېر چاپېره ناست دي ربیعه رضی الله عنه یو صحابي دی هغه به چې کومه جمله نبي علیه السلام لوستله ربیعه رضی الله عنه به ځان سره نوټ کړه چې رسول الله مبارک دا وفرمایل دا یې وفرمایل دا یې وفرمایل دا اوښه مبارکه د عرفات په میدان باندې د دواړو جهانو سردار مبارک سره ولاړه ده او هغه یې تشریف فرما دی صحابه کرام مبارک چې کوم دی نو هغه څه کوي د رسول الله علیه السلام هغه اخري خطبه او اخري حج په خپلو سترګو غړېدلو باندې ګوري کله چې رسول الله مبارک خطبه شروع کوله صحابو ته یې ویې زما صحابانو خطبه درته وایم خو دا ګوره ډېره په غور باندې واورئ صحابه داسې متوجه د رسول الله مبارک زبان ته ناست دي چې کله به زموږ آقا مبارک د دې زبان د سره وباسي چې هغه ارشادات مو هم ځان سره نوټ کړو او ځان سره یې یاد حضرت ربیعه رضی الله عنه لیکل کوي او چې خطبه یې ولوستله په هغه خطبه کې پهلنی اواز او پیغام صحابه کرامو ته دا ورکړه چې تور لا په سپین باندې فوقیت نشته سپین لا په تور باندې فوقیت نشته عرب لا په عجم باندې فوقیت نشته عجم لا په عرب فوقیت نشته که فوقیت دی خدا په تقوا باندې لا فضل للعربي على عجمي آزاد لا په غلام باندې فوقیت نشته او غلام لا په آزاد فوقیت نشته ټول د یو آدم اولاد یو د یو کلمې لاندې مو ژوند تېر کړو ټول مسلمانان خپل منځ کې وروڼه وروڼه دا خطبه کوي په اخره کې د دواړو جهانو سردار مبارک دا آیتونه د سورې مائدې تلاوت کړه اليوم اکملت لکم دینکم زما صحابانو نن مې درته دین مکمل کړو کوم دین چې ما ته رب ذوالجلال په ذمه راکړی هغه دین مې تاسو ته مکمل کړ واتممت علیکم نعمتي او د رب ذوالجلال نعمتونه مې په تاسو باندې تمام کړه ورضیت لکم الاسلام دینا زما صحابانو زه تاسو لپاره په پوره دنیا او کائناتو کې په اسلام دین باندې د رب ذوالجلال په امر باندې راضي یم زه په دین اسلام باندې راضي یم داسې خو صحابه